اوس که مثال کے طور پر اوس پوری کوم کورس مونږ وایو کنه کوم کنکلود کول غواړو کنه SEO باندې خبره کوي چې SEO څه څه دی کنه دې باندې خبره کوي نو SEO مقصد څه دی چې ټریفیک راشي ستاسو ویب سټ څنګه ټریفیک څو قسم اپلیکیشن څنګه یو ستاسو په ویب سټ باندې الریډي څه کنټینټ دی هغه خبره کوي چې ارته سو کې کنه ستاسو په باره کې ستاسو بزنس په باره کې خبرې کوي کنټینټ یوزر وکړو شو دې وجنه تعالی سره کوي ټریفیک راغی بعض ټیم کې دې څه کیږي چې تاسو کوم یوزر چې دی د خپل فرند ته وای بل چاته وای کنه او هغه د وجنه سره چې ټریفیک راشي نو دا هم یو قسم د ټریفیک شو هغه خپل فرند ته په څه باندې وای مثال په سوشل نیټورک یو دی نو سوشل نیټورک څنګه اثر فیسبوک یا د موږ دا خبره کوي چې کوم ویب سټ دي په ویب سټ باندې ستاسو ویب سټ په باره کې خبره کوي ٹھیک ده نو بیا څو خبره پالو د ستاسو ویب سټ ته چې د کوم ټریفیک کوم څه وای او پیج سی وای ستاسو ویب سټ کوم کې دغه شوی او پیج شي دی نو زه د وان کوټه شو یو کوټه ان پیج به موږ څه وای په پیج د ډیزاین کا صحیح چې تاسو باره کې صحیح ده او پیج موږ څه وای د بل طرف موږ کوم دی لینک راغلی نو په پیج کې ټول نه ان پیج هم موږ باندې کوم کې خبرې وکړي چې یو به ټایټل لګاو ٹھیک ده بل موږ وایي چې کله ایمیج استعمالو او ټیګ به استعمالو په کار د چې H1 H2 H3 زموږ سره په پیج کې ان سترونګ وغیرہ کوم کی ورډ یا هغه کې ذکر شوی دي څنګه او پیج دی او پیج کې موږ څه کوو چې ویب سټ دی چې ویب سټ باندې موږ د خپل مطابق مارکیټینګ کو ٹھیک ده او هغه په درو باندې سره د ټریفیک راځي ویب سټ ته فان پیج کې نورم ډېری خبرې دي یا په بل هغه موږ څو یو دا لینک نه دی انکر چې کله موږ استعمال کوو چې انکر یا چې اچ استعمال وکړه په دې کې موږ دلته کې الټم استعمالولی شي سوري دا الټ فزیل دې موږ استعمال ټایټل استعمالولی کله چې نارمل ستا خطرې کړه چې څو کې ټایټل استعمال کړي یو ان پیج کلیر شو دې په پیج کې موږ دنه څه کولی شو د دې نه علاوه یو بل څه دی ته موږ وایو سکیما یو سټرکچر لینګویج وتاوي دي the website there comes with schema.org schema.org باندې څه دی یو لینګویج ډیفاین شوی دی صحیح دی دا لینګویج څه دی کنه څنګه چې زموږ سره HTML لري یو لینګویج دی نو په HTML کې به موږ څه کوو ټیکس د څه لګاو په دې شنه لګاو صحیح ده د دې مطابق شنو ګوګل شو یا بل سرچ انجن شو دا وسی انډرستانډینګ دی دا ایزی زمونږ په کورس کې چې کوم آن پیج باندې کوم کار پاتې شو څه پاتې شو سکیما یا سکیما موږ د کوم مثال کې تور پر دغه एग्जांपल څه کیږي موږ ورکو کنه پرس کرے پیزا څه شو چې پیزا موږ ورکو دا ایمیجز راغله سي دا بره دا خو نه بری کې دا ښکاری دا سٹار ښکاری شو دا سٹار د پترو باندې کې سکیما مطلب باندې نو سکیما چونکه سره لګ ډیفیکلټ دی نو موږ څه په کورس بدا ټاپک څه کو دا پوسټ کوم کو دا به دې له پرسته نور دې ته وګورئ چیرې ته څنګه دلته کې کوم ګوګل ته سږي ستاسو پریزنټیشن یې په یو خان داسې پته شو چې کنه دا کس ته دینه مخکې دی د دینه داسې دا مخکې دی ٹھیک شو په کار تاسو څه بستر ګبان دا دې ښکاري دا نه مخکې دا ښکاري سٹارز دی هغه ول سره سٹارز دی سره دې بل دا په انداز باندې ډیفاین شوی دی دا په سبا کې دا سکیما په سبا باندې دې لپاره موږ څه کوو سکیما یې لګو ورن باندې موږ د دې یو بل خبر دا کوي چې کله فولډر سټرکچر چې کوم زموږ نه فولډر یا فایل سټرکچر هغه به هم د کیورډ مطابق ټیک شي نو چې کوم کیورډ دی مثال په تور پر کوم ویب سټ کیټګریز دي کنه شوز دي د شوز لپاره به موږ څه بیل کې فولډر جوړو د شوز کې کمپایلز پراته هغه بیا په سم نوم باندې هغه نوم باندې کوم چې کیورډ دی ټیک شي سټرکچر به دې بکار چې کوم صحیح فرندلی ټیک شو په خبر پوه شئ د دې نه علاوه اهم ټپس هغه دي چې زموږ سره کله کله زموږ سره یو ټولز دی یو ته موږ ویب ماستر ټول وایي په ځینې نه پس موږ دا غواړو چې نه پریکټیکل کار ته وړو پروجیکټ باندې یو ویب ماستر ټول دی او ویب ماستر ټول دا چا دی د ګوګل دی د بلنګ سوري د بنګ مشته بنګ مایکروسافټ باندې دا دی په بنګ خپل ویب ماستر ټول مشته په ویب ماستر ټول کې صحیح ته خپل ټریفیک ټول کتلی شي چې په دې ټریفیک کې صحیح حساب روان دی صحیح رستا چې کوم لینکس دي کم لینک وزټ کیږي کم لینکس تاسو سره میسینګ دي صحیح نه ټول په دې ټریفیک کې یو ټول زموږ دا پاتې شو دا به کوم یو کې آن پیج کې خبره ګوګل مارکیټ ټول صحیح
د دې علاوه چې کوم دی ویب انالیټکس په موږ ګورو دی ویب انالیټکس مطلب دا دی چې کوم زموږ سره څه شي ټرینډ موږ ته معلوم شي دا د کی ورډ څنګه سره ټرینډ سیټر شي دا دوه ټول شو دا به استعمالو بیا دې علاوه هم سره یو اهم څه دی هغه ته موږ سره robots.txt وایي دا robots.txt دې فایل دی کنه چې نارمالي زموږ سره ویب سټ جوړ شي کنه نو دا ویب سټ به زموږ چې کوم کرالر دی کنه د سرچ انجن والا هغه سره یې به ټول ویب سټ څخه انډیکس کوي خپل ډیټابیس ته اډ کوي بیکاز مثال کې درځو دا وړم چې یو پیج دی چې هغه زموږ سره سیکریټ دی اوس چې دا پیج کوم دي چې انډیکس کیږي نه نو هغه موږ پسې ورکوم robots.txt فایل دی د دې نه علاوه موږ سره یو بل اهم پیج دی هغه ته سایت میپ فایل سایت میپ او دا XML یا HTML فارمیټ کې دي چې د سایت میپ نو درسي اصل کې کرالر چې دی بای ډیفالت ستاسو ویب سټ ته ګورو خو څه نشي راغلی نه نو چې کله زه مثال کې درته ما سره دا ویب سټ دی یو سټاپ ډایرکټري کې د دې سایت میپ شته صحیح ده په دې نه په سایت میپ پر کومه په سایت میپ کې څه ګورو دی نه دا ښکاري چې دا لینک دی یو پکې دا پیج دی یو پکې دا پیج دی یو پکې دا پیج دا موږ څه کوو دا جنریټ کوو سایت میپ دا ور سپر پس د پاره سی یو پر کوو دا مې چې ویب سټ وګورئ چې هغه سی یو نه شي هغه به سي سایت میپ نه لګول اوس پر ورکم um.edu.vk کنه په دې کې به سایت میپ نه شو ذکر دې سی یو کول غواړم ما دویم چې کرالر ته پته لګي دې فایل سټرکچر څه دی دا هغه لپاره به ټول نمبر څه راوم سایت میپ او سایت میپ چې خلک مینوالي لیکل شي ٹھیک شو او د انټرنیټ په تور باندې کول شي پر کله د ریسورس کوم آنلاین سایت میپ جنریټر فرض کړه دا وړاندې ویب سټ یا د ویب سټ څخه نه باندې خدي سي دلته اوس لینک ورکوم دی مال څه چې الریډي ویب سټ ډیفاین شوی دا نه مال څه جوړ کی سایت میپ جوړ www چره um.edu اوس په دې کې چې څونه په دې ویب سټ باندې د کریجز پراتی د وون مطابق ولې څه کې لینکس جنریټ کړي فریکوئنسي نارمالي چې کوم دی چې لکه دا کوم ویب سټ چې دا څونه زره اپډیټ کیږي دا پیج کې څونه زره اپډیټ کیږي پر کوم ولا سره کو مانتلی اپډیټ کیږي او سره اپډیټ کیږي سٹارټ مو ټیک دی وس مال څه جوړ کی سایت میپ جنریټ کړي دا سایت میپ چې کوم دی موږ سره ورکو زموږ سره ټولز دی هغه موږ دا واړی هیڅ چې هغه ټول لکه ویب ماستر ټول دی باندې موږ سره راځو سایت میپ فل ورکو سایت میپ ول موږ ورکو ٹھیک شو دا نه پاتې کوم دی کرالر ته پته لګي چې دا پیجونه دی نارمل سرچ انجن ته په خپل باندې پته نه لګي سرچ انجن یو ټرای کوي چې ستا لینک راوخلي خو په دې کې دنه کم پیجز دي او ون نشي راغستې په دې وجه وسه کې کم تاسو کوم پریکټیکل ټولز دی پای کې وسه ورکې دا ورکې دې ته ورته ټول ویب سټ ګوري نه پیجز لیفت 372 پیجز په کې لازم پاتې دي 2 منټه به واغست د دې وسو یو ویب سټ مې جوړ دي وایي سره پیجز ډیر دی سایت میپ چې کوم دی د پر ټول خامخا استعمالو دی دا یو وجه سره چې دا په مینوال اکوال سره لګران دی نو په خپل باندې لیکل شي او بل چې کوم اهم خبره ده چې زموږ سره چې کوم CMS دی ورډپریس ته جمله شو پایږي زموږ سره د SEO لپاره خپل پلګینز ټولز دي د SEO لپاره دی ورډپریس کې یوز کوي او دا غین علاوه زموږ سره په د سایت میپ جنریشن لپاره سي پای کې پلګین دي صرف یو ټول انسټال کړه او سایت میپ په دې کې جنریټ کړي ٹھیک شو دی و جنریټ کړه چې موږ ویب سټ کوم دي چې هغه ست چې هغه ډېر تکړه دی کنه کوله دی صحیح ده لکه دغه پیجز په کې سره پیجز ډېر څه وایي نو دی وینم چې کوم څه لکه نه دا به جنریټ کړي اړې باندې پوښه دا سمون لرا کولی شي سب سایت کنه چې صرف یو ار ال لا کې چیرې دی SEO کا تو بیا څه کې اول به کوم ټول پیجز بګوري پای کې به ټایټل ایډ کې ٹھیک شو د کیورډز مطابق ایمیجز چې هغه ون بارډ لګي اوس نارمالي دا د ویب سټ کارو غوښتو ٹھیک شو موږ سره ټول دی کنه میګه ټیک می دې دې نه ونه ورم ټول شته چې SEO سچ کوي چې هر ځای SEO څونه پرسنټ ٹھیک شو دا صرف دا چې کې چیرستا کوم طریقه چې دا طریقه دی اپلای کړی دی ورته په لمس ورکو check SEO score اوس ګوره هم دې په 100% کې دا صرف سټرکچر خای دا کوم الټو او دا کوم خبر چې ما کړی HTML ته سمونږ هغه دغه نه اوپن کوو
هغه سایت نه اوپن کو ډایرکټ راته نه ځو ډایرکټ نه ځو زر ما سره کو لینک ورکو دی ټول لدی زو 10% د ایشوز کور دی په کار سي چې 95 نه پلس آیا وجه پلس تا وکړه ها وځ ورته دا سجیشن هم درکې ورته کې سره موږ به ټایټل ورکړی داسې کنه اگر چې ټایټل سي ډیسکرپټیو دی د دې دغه تو ورته نمبر ټایټل چې دا ټایټل دا دی کنه هوم پیج اوسره لګل په کار دی به سي educating یا د ستاره یا چې کدی دا وګوري H1 پکې سری really bad دي H1 پکې سره نشته بالکل دیکھو دا د سکور په دې باندې کیلکولیټ کوي صحیح دا پیل د counting وکړي H3 پکې سری 0 that's bad او دا څه you are also not using H2 tag make sure you have at least that صحیح ده بیا دې د ټیپ تر کوي صحیح ده دا د ویب سټ ډسکرپشن پکې سره نشته میټا ډسکرپشن دې ویب سټ کې سره نشته لکه دا SEO فرندلی د سره نه ځکه چې میټا ډسکرپشن په سره سمته وګوره لکه مثال زموږ سره کوم ویب سټ دی کنه I'll see you more تاسو ورکړئ دا نور هم تاسو एग्जांपल درکړی دی چې دا وسن کیږي پر استعمال دې سره کو بل بعضی کمپنی هغه د میټر کیم نه ٹھیک ده اصل کې چې دوه فیمس ویب سټ زمونږ وې سم چې یونیورسيټي اف ملاتړ وې ټیک شو دې ضرورت نشته صحیح نو سرچ نارمل کوم بار یونیورسيټي چې هغه کوي خپل SEO نه کدا پرایویټ یونیورسيټي وګړه دې سرچ انجن نو خو لکه دا ګورنمنت ته هغه اصل په ضرورت دی پرایویټ اصل په ضرورت نه بیا ځکه هغه چې کوم دې خبره کوي چې تاسو نه هر څه ولا دا I'll see you more 80% نه چې بر سپوري نه ګریډ دی نه خبره پکې دلته کې ګړې دې لاونه ټول څنګه ها ټیک شو دم پان پیج باندې خبره کوم اوس څه دې ته وې د دې سپورټونه شو اولنې خبره H1 ته ورسره ګوډ دی صحیح ده ډسکرپشن شته صحیح ټولې خبرې شته دا د دې سپورټ سره 97 دی نه 97 د سکور د نو سره مطلب چې تاسو سټرکچر د دې ریډي کړئ په پدې کې وسم سکیم باندې استعمال شي ها ٹھیک نه پدې کې په دې ویب سټ کې سکیم سره استعمال شي سکیم چې کوم لینګویج دا د پرسنټیج به حقيقي سکیم استعمال پرسنټیج هم حقيقي او کوم نه سکیم چې خاص نه میټر کې خو دې پرمیټر کې چې یوزرز کې شي اټریکټ شي او جی ان پیج کې موږ دا خبرې وکړې کوم چې وي ان پیج کې نو څه نشته موږ بس کو سر نو ټیګز دی لکه مثلا کتر پیجینیشن سره راغله کنه اوس کتر پیجینیشن راغی په ویب سټ نو کوم سرچ انجن دی هغه ته ټول ګوري چې دا ډېر شي پیج دی الانګه هو پیجز نه کنه هو پی ایچ پی په تو جنریټ شي نو هغه کیس کې موږ څه کو هغه کیس کې موږ څه کو چې سرچ انجن ته بس ټیګز ورکو موږ چې ریسټارټ دا دی اینډ دا دی شي دا به موږ مزید به پریکټیکل کو وات ورته نه فاس موږ څه تاسو به یو کارونه وکړئ یو بلاو کې او پیج SEO باندې په خپل باندې په پورا کار وکړي سورس سونه چې SMM پیج SMM دې ته وایي کنه بعضی کسان په خپل پروفایل کې SMM دي صحیح ده د سوشل میډیا مارکیټینګ وایي د سوشل میډیا مارکیټینګ د لورځي د سوشل میډیا مارکیټینګ څنګه چې په فیسبوک باندې پیج کریټ کا یا ګروپ کریټ کا پای چې کوم شیئرینګ کا د موږ SMM په فیسبوک باندې وایي نه لوي سمې مونږ فیډم کولی په فیسبوک باندې ها نور ټیکنیکس هم شته لایکس څنګه سیوا کیږي دا یو ټیکنیکس دی نه په لکه دا د کوم څو فراډ هم ویل شي فینس په ټویټر اکاؤنٹ جوړ کا لینکډین باندې جوړ کا صحیح نه غالبا چې یو ویب سټ دی به تعالی درکې چې تاسو سره سوشل میډیا د سایت دی به تعالی درکې nowers.com yeah this is no nowhere.com کله چې نشئ کولای کنه تاسو یو بل ټول هم شته چې تاسو مثلا د معلومات غواړئ چې زما تاسو نه سوشل انجنز دي کنه سوشل ویب سټ دی لیست اف سوشل نیټورکینګ ویب سټس دې باندې تاسو ها ما په ګوګل لري جوړ کړی ته ماته چې کوم دی لیست اف ټاپ لیست سره راځي 15 ټاپ موست ټاپ 40 ټاپ 20 سره بایک به تاسو وګورئ زموږ سره په فیسبوک تاسو نه کوم شي لین راوړل وربم ها نو سره لګیږي چې موږ څونه سوشل اکاونټس جوړولای شو دا سره
چې څونه سوشل اکاونټس او دا سره ډیموګرافکس او جیوګرافکس هم میټر کوي ٹھیک ہے ستا ټارګټ سره په مثال کې تاسو په یورپ کې خلک څه کوي په یورپ کې نوجوانان چې دي یا کوم فیمیل چې پرس کوي وسون چې نور اکاونټس یوز کوي د شو لکه مای سپیس ته مای سپیس وسه کوي مای سپیس چې یو اکاونټ ته space.com دا میوزیشن نه دی یا آرټیست چې هغه لایي مالي چې تاسو ټارګټ د پروډکټ سره آرټیست حالت دی نو ته به په مای سپیس باندې اکاونټ جوړ کړو او باندې وسه هم شیرینګ دی خو پر ډیموګرافکس ته وګورئ نو چې دا ویب سټ چې کوم دی چیرې انستاګرام او دا ټول چې کوم دی ټول به استعمالي دی انستاګرام چې دی یا چې کوم دی و زموږ سره فرند انټرست دا مې یو سوشل اکاونټ دی انټرست دا یو و دا چې ومنز استعمالي دی دلته چې دا ستاسو مارکیټ ته وګورئ تاسو مارکیټ کې څه ټارګټ لري او دا وتا ته پته ولګي چې تاسو د استعمالي ویب سایټس دي اوس باندې کسان دي چې پروګرامر دي اوس پروګرامر ته بار سکے ګرام دا به وسیم سره د datepad.com کې دا اوس کومه د پروګرامر لپاره د ایډیټینګ ویب سایټ دی چې datepad.com نه دې باندې پروګرامر ایناستي یو نه څه څه لګي تاسو ټارګټس دي پروګرامران یو تاسو دې ویب سایټ ته ولرئ مین مقصد سره طریقه تاسو ولته او پیج باندې پوښتنه بیا به ان شاء الله موږ څه اول به موږ ډومین کریټ کوو صحیح ده سب ډومین باندې مارکو او بیا به چې کوم څه کو هغه تاسو ویب سایټ د بوزو باندې مخکې کار کوو